ايه خشيم زيخة شعرك وعليك اه صادقة داس کاری دا به ماری نکله ورکه نو ما کې به د صبر سنجی راشي او زه به نکاحوان پسې لاړ شم او را به ونیم او نکاح به وتړو ځکه نه په جانې د صبر سنجی نه نه کټه به ډارې کوکې جبار په مې کې به ګرځې ما ته پټه بس همدا قسم خوړم ته شرمېږه ما ته پټه اورګه چې دا ښکلي مخ بله زه ښکارېږم تاسو موږ وایي هلې به ځه وای وای ما چې دا نه داسې شرم دی وای وای نو ګوښه ما خو مې کو دا رد په شان دی نو موږ ته قبول را کو دا نه کټ پوزه چې کوم دا سکرو مې کو را شو نو بیا ما ته اے اے څه دې وای دا شرم دی ما ته پاتګ نه دا چې ترې مخ ته وګوره او خو دومره وګوره مخ لري غلیشا غلیشا لا یې چالو تا هو دولت اسرا کړو زما دا نو به کوم یوس بوزه ما په دې قوم کې شرم وای نه نه زه خو پکې نه مرورا نو بچی خو تا ته ما مخ کې ویلو کنه تاته می وی داس تاس وی تاته می وی نو که دغه قاینده کې خلی ته می وی چې لا ول جنې او ګوده او مام شرم مې په کور راځي چې کوم وخت اے اے دا سره فلاش ما ټول کړه یا جنې او ګوره او ګوره او ستې کا ول کې نو پلار ما په چې دی بنگلې تو کتل دي ټول مال خاط ته مې کتل نو بس بس ته ګړو شم خو خبرې دادی او کیا دی دا چې مړشي کنه دا ګون مخ نه لري دې جنازه نشو چاته وي ته تا ورته وتی خدا بس دغه شالې خلي خو خدای دې سو کې چې خبره ومه نه ورشتې راشي انده څه کار کنه جوړي و جون دي خبره مې دلا وکړه او دوا کول څه خرګې نه دې تر راشي بس ورولې دې کم وتا زته نه راشي من نه زه زته نه راشي زته نه هاشم له خو دې ته لګا دوره مو پرشيږي چې یو ټک او وچوي دا کانه تا چې ګولې چې پرې مکو باندې کو مونږ خړ کو ټنګ کو پیټوي ها نو شکه لیا خرچو ہے ہاں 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 خاندانی خلق عظمت دے خرچے ز
زمکه ډیری دا دی ګولن ټوټه ټوټه ګور شرچه مو کا غړو څنګه ټیناري نه دی ایو شانتي نتی کوي هغه پکې لا ګور شرچه مې راوي چوکول دا څه کاله کنه غالي دی ما سره وې خبرې مو ښه کړې دي هغه ټول هغه پلې نه سره دی وا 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 نو سیم دی خو را کې دې چې نه اخلي ورکو سبکه اوس بنا شي یرا وین کولا سي را خټه کو مو غدا خدان کې خلا ټول پکا دی پیټ وې اوس دوا کو چې مون کا راشي نه یا راشي په ما ته دا وین خلا ته پټه دا کم دا د خانه نی پیټ وې ورکه شو چې اوس کوم نه خلاص دی بس نازیم دې لاله کوی تاسو به خبر خو درکړی کنه یا بس بچی مون خو تاسو دې کوټ خبیلان نیم دا خوټ دې ازی شان باندې کیو تیږي نو بس تا جوړې ته به درو بس بس مشه دې وځه ها تا به زه قابل نیم نو به راغی شنه نه نو خبره داسې ته وځه دې باندې نه کنه چپ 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 دا خبره جوړه کې تدا پاسه لفظ دا اخر استعمال هو انا دي پاسه باور لفظ دي پاسه کنه ته بوتا نه ته ما دو پاسه پاسه دي پاسه دي نه دي هغه ډایلاګ کی تو ته وي پاسه هغه پاسه دا نه پاسه سړی یې چې راکې رولري بیا ورڅ کټ لګي سوچ یو ګورو دې چې دی ته پاسه اکشن اشا بس دا کټ کا کټ کټ دا دوره غوري کو ته مون کو دې زیاد خاجي بانان او استاد دې بنگلي قابل نیو پاسه وای خیر چې خابل نو راغې ودی وزه نه نه مشه دږي مشه دې کینه کینه وای یا بس نو تاسو ډیر مالدار دي او مو خو ډیر زیات کمزور یو خو بس تا زما دې دې خاطر دې ډیر وای نو به دغه په وجه نه خو به کوي خو زما شرطو د خبرې وای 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 شاد مدالي سبستا زوی د خپل لور کې ورکم شال جیدار سره د ځمکی دادا الټر سما چوا ما ته پټه تاسو جامل رقم ټول یا نو دا دې کاری خیری پڅو بیرو باندې ویم دا کو پیټوی اے یو خبر مې اوره پاتې ډایلاګ زما په فلم کې نه لګي غټ غټ ډایلاګونه موله دا کوم خبره شو چې ته دې تر چې تر دې قابل نه او سو بیره نو ستاره سو بیرو نم ځات لاندې خېسیت ته ستاخې څه کې دا چې څوک دې دا یو تر هغه باندې نه پیلا یا دا چې څوک دې یا بیا خبر کیږي به خانه دي خودونه سپک دې دې کړه یا خبر سره خیالي نه خو ما بل را ته ویل چې شکل وګړه خانه نو نه خو پستا لا ورک بدانو خیرون اپ مې اور از دې نو شینې اکر ګان خو پیرا غشتې نو ماي پدې څه کې نو دا مونږه په خو کنه نو پلاکا نو پټه راکړه اوس را ده پټه وکړه اوس پټه بل مخ خان ته لاړې نه او دې باندې یار ما له تاسو وګړه لا نه برابر کړو کنه زما نه لاړ شي پټه راکړه زما خبره انا نو مشه خبره کې زه وای تا انا نو مشه خبره کې وځه تا وای تا وایند نو ریته د مېس په کار په سیمه مې من ګوري څنګه چې دا ځای دی خوښ شو وای د بابا سره که سوا ته ما خو ځوام چې راز وینم چې بل ورکړي چې تاله پکې وځه ما دا یا ته ما دې په تو بوت به زما کو ته موږ دې پښې کو دې زه تو انیږي او څنګه چې نه یو وغه چې وی وینم بابا زه کوم دا ما کو شرط دی چې دا الک او تاسو مونږ دلته ما کارو شي ګر دا شي نه کوم نه بچې زه خو پکې کو دې نیمه
نه پدې کورې دا په هغه باندې نه کوم پاتې نیما مکه سپورګي دی مکه سپورګي دی هغه صابونه مګونه هه نو چې دلته میراو ته چې او چرګانه او چې پوهه پر باندې کوي دا نه پیګما چې پرې دوه خوراکونه کړه دا مخ پر باندې دا چې ګول دا چې کارو کا پیټ وي دا نوټې بار کو دا یو به باندې باندې بچت راي او چې مو چې او بس خو خپل نام داسې په کوبه ته شوې په او دې باندې کوم ځای شته واه سمار ولې پسې راځي نو شي کی کاکا نو شي کی دا به څه کوجه دا به څه شو دا د شرط دا چې له بلودا کوم چې خپل خاندان نه وره به څه شو لا دا نه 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 زان پیټرانو زان پیټرانو وا دا ته پچا چا جینې نو کوي جینې ویني راشا یوري زما کین راشا کله خراب دغه خراب اصل میرا غری دی مونږ ریکارډینګ کوو دی وښو سو خبرګو خپل چینل لور علي کوم ریوایو مر سبسکرایب کې لایک او شیر کې ولا دې زبردست دی تاسو ته خپل شي نه تاسو کوم سمه کوله نه خیم کنه دی ته پخ نه نه خراب کو نه نه خراب نه کا ما خپل ته ته ما په زه په جینې اس کوم دا په دې دان په کاټ بس ما قبول بچې په دې سوچ بو کوټ مې پکړې دې چې دو بس اده دې ویلکوما راجے ਇਹ ਕੰਮ ਤੇ ਲਉ ਚਲੇ।